اسلام علیکم زما گرانی مینوال ز فیضان گلستان یو زل بیا حاضرم ملګرو زما چې کوم نننې ټاپک دی هغه دا دی چې نیلم ګل راغلی وه او هغې انټرویو ورکا نو انټرویو کې دا خبره وکړه زه یو تنظیم یو فاونډیشن یو سنټر یو اداره جوړول غواړم په هغه ادارې کې د غریبانانو خزو د بیواو د کندو مدد به کوم چې چاله خاوندانو طلاق ورکړي هغه خزې به هغه ادارې هغه سنټر کې به وي نو زه چې دی نو د هغوی سربراه به یم د هغوی سربراه به جوړیږي نو پلیز تاسو ما سره هیلپ آؤٹ وکړئ چنده شنده چې کومه تاسو سره د چې کومې پیسې دي ما ته را سینډ کړئ او زه به چې دی نو هغه اداره به جوړوم او زه به د هغې چیرمینه به یم لہٰذا تاسو ما سره مدد امداد وکړئ او ما سره ودرېږئ او چې کومې ښځې خاوند تنګ شوي دي نو هغې د سپیشل ځای به ورکوم هغې به هغې ادارې کې چې دی نو هغې له به یو خاص سیټ به ورکوم او نیلم ګل دا کم کاتو کې شروع شوې ته دا کم کار دی شروع کم یو بزنس دی شروع کو تا ویل زه به د خپل فن نه د کار نه بیخي توبه کوم او دې فیلډ ته زه بیا واپس نه راځم دا فن مې پرېښدو دا ډانس والا دا گانے بجانے دا کارونه ما پرېښدو داسې خو تا مخکې م وعدې کړې وې چې زه چې دی نو یو اداره یو تنظیم جوړوم او زه دا کار نن نه بس زنده کوم خو ته هغې نه باوجود بیا رالی بیا دې دا کار شروع کو و آخر دا ډرامه دې جوړه کړې ده او ډرامې باز ښځه نور څه کار روزګار درته ملو نه شو نو اوس تا ویل چې دا تنظیم نوم به ورکړم د کنډو نیلم ګل فاونډیشن نیلم ګل فاونډیشن دې جوړ کړو اوس خو به فاونډیشن چلی مخته به دې څه چلول اوس به فاونډیشن چلی نیلم ګل فاونډیشن خپل زکات عطیات فطرانې دا ټول نیلم ګل فاونډیشن لا ورکوي ښه نو نیلم ګل ستا فاونډیشن به چلیږي درس سره به چلیږي تا له به پیسې به هم راځي خو میم زرما ټول زما دا ټول فنډ به راځي او ته به کھایا پیا عزم کیا دا کار به کې ګورې دا نه مخته چې کومې راغلي وي هغه هم دا خبرې کړې وې مونږ یو فاونډیشن مونږ دا جوړو هغه جوړو خو هغه پیسې چې هغوی واغېستې نو هغه پیسې چېرته لاړې بس دا کارتا ویل اوس چې دی نو ما سره څوک د پیسو مدد نه کوي مرسته را سره نه کوي نو صبر وکړه زه دا ډرامه جوړه کړم دا نیلم ګل فاونډیشن جوړ کړم نو د خلکو هغه پیسې به ما له راځي نو زه به چې دی نو خپل خېټه به پې ډکوم او ته اوس بیبي جوړه شوې بیبي ناسته بیبي ته به درته وایم اوس بیبي ناسته ده پرلتې وهلې دي په خپو باندې خپې اچولې دي بیبي ناسته ده ډېر غټ تورې کړې ده که نه کشمیری فتح کړې دی دې بیبي دا بیبي داسې خبرې کوي خپل کارنامو ته وګوره خپل کار ته وګوره بیا دا خبرو ته دې وګوره ګوره گیا اوس زموږ په سترګو کې ما چوه مونږ تا نه ښه واقف یو او چې کوم کار روزګار چې کوم بزنس ته کول غواړي هغه مونږ ته ښه پته ده خو دا چې دی نو د کونډو د بیواو د یتیمانانو نوم پکې مه استعمالوه مهرباني کوه دا کار د ګورمنټ دی ګورمنټ به کوي دا کار ستا نه دی چې ته راغلی او ته چې دی نو ډېر غټ تی اسمار خان لورې ته به د دوی به مرسته به کوي اول خو تا فریادونه کول زما څوک مرستې واله نشته مرسته به راله کوي نو ملګرو زما دا نیلم ګل ته دا میسج دا پیغام امید لرم دا به زما په خبره باندې به ښه ډېر ښه پوه شوې وي چې نه پوه شوې نو بیا به پوه شي لږ شانتې عقل به ورته ملو شي نو ملګرو چې ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کوي چې نه خوښه شي نو ډسلایک یې کوي هغه ستاسو خپله خوښه ده چې کوم ملګرو زما چینل نه دی سبسکرایب کړی پلیز تاسو ځان سره زما دا چینل هم سبسکرایب کړئ والسلام